در حقیقت امر اینجا علمای کرام نشستن جسارت است که من در برابرشان صحبت میکنم. ولی اسلامیت بر دو اصل تکیه داره، یکی اقرارم به لسان که به فضل خداوند همه ما و شما می توانیم با آواز جر بگوییم که لا اله الا الله محمد رسول الله، و اصل دوم تصدیقم بالقلب است. دوستان محترم من، خداوند در قرآن عظیم شان می فرماید ان الله علیم بذات صدور، فقط خداوند است که بر قلب ها وارد است و حاکم است و می فهمد که در دل ها چی می گذرد. در حالی که برای عبور و مرور گروه های متجاوز و تخریبکار باز این ماین ها فرش نبودن، اونا آزادانه رفت و آمد می کنند. ډاکټر نجیب الله د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت په کمونیستي دوره کې څلورم او وروستنی جمهور رئیس و. د خپل حکومت په شپږو مسلسلو او بدلیدونکو ناکراریو کې مقاومت وښود، خو د نړیوالو په ملاتړ د افغان مجاهدینو برسیره د حکومت دننه پوځي کړیو ناکراریو بډوالي او د فشار له کبله حکومتي چارې له لاسه ووتلې. خو د دې تر څنګ ډیری افغان اکاډمیک روڼ اندي او د سیاسي پوهنې څیړونکي په هغه دا نیوکه لري چې د حکومت په منځ کې نالوستي او توکمپال څارګر راپورته کړي وو. نوموړي په 1931 کال کې خپلې لومړنۍ زده کړې د کابل د افغانانو په لومړني ښوونځي کې پیل او په 1942 کال یې د کابل د حبیبي لیسې څخه په اعلی درجه بکلوریا لاسته راوړه. په 1944 کال کې په کابل پوهنتون کې شامل شو. د ډاکټر نجیب الله د ولسمشرۍ د ورش پک کال وه. ډاکټر نجیب الله د اختر محمد زوی د 1925 کال د اسد د میاشتې په 15 نیټه د کابل په مرادخانیو کې په یوه دینداره پښتني کورنۍ کې وزیږید. ډاکټر نجیب الله په کابل کې د احمدزی او غلزی پښتنو کورنۍ کې زیږیدلی. هغه خپل زده کړې د حبیبي په لیسه کې پای ته رسولې او وروسته بیا د کابل پوهنتون د طب پوهنځي کې ومنل شو او په 1950 کال کې د هماغه پوهنځي نه طبیب ووته. نوموړی په 1950 میلادي کال کې د افغانستان د پرچم ګوند غړی شو، سره له دې چې د یو ډیر پوه سړی و خو د خپلو نورو ملګرو په منځ کې د تکړه جوسي له مخې د نجیبي ګو په نامه مشهور شو. په 1980 میلادي کال کې چې کله خلقیانو او پرچمیانو په سردار محمد داود خان کودتا وکړه او خلقیان د واک خوندال شول، نو نجیب الله د هیواد نه د باندې ایران ته ولېږه او دی هلته په تهران کې د افغانستان سفیر وټاکل شو. خو بیا وروسته ډاکټر نجیب الله له دندې نه ګوښه کړ او نوموړی د روسانو تر راتګ پورې په اروپا کې اوسېده. په 1980 میلادي کال کې ډاکټر نجیب الله د مرکزی کمیټې غړی شو او په 1988 کال کې د انقلابي شورا غړیتوب ترلاسه کړ. کله چې د خلقیانو سیاسي فشار په پرچمیانو زیات شو، نو د هماغه وخت حکومت پریکړه وکړه چې ډاکټر نجیب الله د هیواد څخه د باندې واستوي او په همدې توګه یې نوموړی ایران ته د سفیر په توګه ولېږه. او له ډېرې لنډې مودې وروسته هغه د سفیر له دندې نه ګوښه او په همدې توګه د افغاني تابعیت نه هم بې برخې کړی شو. کله چې روسانو په 1989 میلادي کال پر افغانستان یرغل وکړ، نو په دغه وخت کې ډاکټر نجیب الله هم بیرته کابل ته راستون شو. په 1980 میلادي کال کې د خاد د رئیس په توګه وټاکل شو. داسې ویل کیږي چې د خاد ریاست د ډاکټر نجیب الله د مشرتابه په وختونو کې ډیر کسان بندي او په زرګونو شمیر افغانان په زندانونو کې وزورول او په اعدام محکوم کړل. بیا په 1981 میلادي کال کې نوموړي ته د سیاسي بیرو بشپړ غړیتوب ورکړ شو. په 1986 میلادي کال کې ببرک کارمل له خپلې دندې لاس په سر شو او پر ځای ډاکټر نجیب الله د افغانستان جمهور رئیس وټاکل شو. که څه هم چې کارمل د یو څه مودې لپاره د ولسمشرۍ په څوکۍ ناست و، خو ډاکټر نجیب الله ته د ولسمشرۍ واک ورسپارل شوی و. د شوروي له لورې د ډاکټر نجیب الله د ولسمشر کېدلو ټاکل په ښکاره توګه د خاد په ریاست کې د هغه د کامیاب ریاست نتیجه وه. په هغه وختونو کې د خاد څارګره اداره په ټول افغانستان کې یوه واکمنه او برلاسې اداره وه. په سپتمبر د هماغه کال ډاکټر نجیب الله د ملي روغې جوړې په نامه یو کمیسون جوړ کړ او د دغه کمیسون دنده دا وه چې د حکومت ضد جنګیالیو سره اړیکې ټینګې کړي او د حکومت او د حکومت ضد جنګیالیو ترمنځ سوله راولي. په دغه وختونو کې څه د پاسه 40,000 جنګیالیو سره اړیکې ونیول شوې او هغوی د حکومت بلنې ته هرکلی ووایه. په همدې توګه نجیب الله په سیمه کې خپل سیاسي حیثیت ټینګ وساته تر هغه حده پورې چې مسکو یې دې ته اړ کړ تر څو خپل پوځونه له افغانستانه وباسي او د جولای په 1 د 1980 زیږدیز کال د افغانستان له خاورې د روسیې د وروستي سرتیري د وتلو خبر خپور شو.
په 1350 هجری لمریز کال کې واده کړی او درې لوڼې د هیلې، اونۍ او مسکا په نومونو لري. په 1996 زیږدیز کال په کومه ورځ چې سروبي د طالبانو تر ولکې لاندې راغی، ډاکټر نجیب الله ملګرو ملتو ته په اسلام آباد کې یو پیغام ولیږه. په پیغام کې له هغوی څخه د خپل او د خپل ورور شاپور احمدزی او د ده د ځینو ساتونکو د ژغورنې او تخلیې د مرستې غوښتنه وکړه. د ډاکټر نجیب الله ښځه فتانه او د هغې درې لورګانې د 1992 کال نه په نوې ډیلي کې اوسېدلې. هغه د خپل ژوند پاتې شپې ورځې په نظربندۍ کې تېرولې او تر سپتمبر 1996 پورې کله چې طالبانو کابل ونیو هماغلته و. احمد شاه مسعود د برهان الدین رباني د پوځي قطعاتو امیر خپل یو لوړ پوړی جنرال ده ته ورلېږلی و او له هغه څخه یې غوښتنه کړې وه چې د دوی د جنګیالیو سره یو ځای مخ په شا لاړ شي او د شمال په لور یې د خوندي تګ ژمنه کړې وه، خو ډاکټر نجیب الله ورسره نه و منلې. طالبانو د کابل له نیولو سره سم هغه د ملګرو ملتو له دفتر څخه راوویست او له وژلو وروسته یې له خپل ورور سره یو ځای د کابل په اریانا څلور لارې کې راوځړاوه.